Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Da Nakhy Mansur Azim Lehazali. Azim Irfan Khan. Irfan sahib, Kohistan de waqt pa dre zilo ki taqseem de kuli palas kus Kohistan aw bar Kohistan. Dre Kohistan no kotol ne chakam upper Kohistan kam che de Gilgit sar bilkul nizde de de waqt ke halta dasu dam de da Pakistan yo mega project de ha juri gi عمومی توګه دی وخت کې د ترقی د ډیر لوی منصوبه د سوډیم باندې کار شروع شوی دی او په هغه کې زیاتره برخه چې کوم دغه چینیانو انجینرانو ده د دې د سوډیم نه تقریبا سلور یا سلور نیم کیلومتره لاندې برسین یو علاقه ده او په هلته د چینیانو لپاره باقاعده یو کیمپ جوړ کړی شوی دی دغه برسین کیمپ نه چې کوم دی روزانه تقریبا سلور بسونه د چینی انجینرانو د کیمپ نزی اولتا په فیلډ کې کار کوي او بیا تقریبا سلور نیمې 15 بجې بیا چې کوم د هغه بیا واپس د دوی راته کی دلته د سکیورټی ذمہواری چې کوم د هغه فرنٹیر کور سره ده هغه با کې یو کیمپ دغه نو هغه ته د نسو پریدی او دا یو کیمپ تاسو نه چې صرف دا وي اوسېدو علاقه ده هغه یو sports complex هم پکې ته یو کوډ کې شان جوړ کړل دی هغه ته د غوی ریزیډنشل ایر پوره د غوی لپاره تنظیمات شوي دي نن سحر تقریبا 9:30 بجې د برسین د دغه کیمپ نه یو غټ بس چې په غوی کې چینیان انجینران ناستو او د بس ټوټل کسانو شمیر چې کوم دی هغه یو سلوي خو 41 کسان روانو او د برسین نه چې لګو تل نو دغه ګاډي کې اول دماکاو شول او د هغې نه پس چې کوم دی دا بس لاندې کندې ته وغورځېده په هغه وخت کې لس کسان په دې کې په حق رسېدلي وو چې په هغې کې شپږ چینی انجینران ورسره څلور چې کوم پاکستانیان چې په هغې کې دوه د فرنټیر کور کسانو او یو ډرایور یو د دغه ګاډي هیلپر وو یعنې څلور کسان په دغه کې په حق ورسېدل چې کله لک سات تیر شو کې دغه بس او ریسکیو 1122 هم کال کړل شو د فوجانو ادارې هم کال کړل شو مې د هغې نه پس دغه بس چې کوم دی دغه نه نور هم را ویستل شو په بس کې 31 کسان زخمي نه خو پاره کې درې کسان نور هم په حق ورسېدل او دغه رنګ دیار لس کسان چې کوم دی ټوټل په دې پیخه کې نن په حق ورسېدل چې پاره کې نه چینی انجینران دي اته ویش چې کوم کسان چینی انجینران زخمین شوی دي هغه سمامولي زخمین نه دي ځکه چې دا بس خد جوړې تر غورځېدلې نو د هغه په نتیجه کې دغه کې د 38 کسانو کې زیاتره کسان چې کوم دغه سیریس دي خو دغه په هلیکا فوجي هلیکاپټرو کې لګ سات پاس د پندای سی ایم ایچ هسپتال ته منتقل کړل شو اوورال دا چې کوم ایشو ور ډیر مو د پس داسې بده په خراله خلکو د دې بس متعلق ته یو لوی فورډ چې دا صحه ده صد خو فار نافس تاسو پته ده تقریبا د غرمې ټیم کې یو خپل سټېټمنټ جاری کړو هغوی دا کنفرم کړل چې دې بس کې چې کوم ده میکانیکل فورډ دا ورډ هغوی دا استعمال کړل دي میکانیکل فورډ یعنی ټکنیکی خرابي پاغي کې انجن هم خرابې دي شي پاغي کې د ګاډي کې نور څه فرق هم راځي شي اغور دي او داغې نه پس په دې ګاډي کې چې کوم د سلندر زونو هغې نه ګیس لیک شوی دی او د هغې په نتیجه کې د بس کې اور لګیدل دی دا د هغې اور لغو او د دې په نتیجه کې تر اوسه پورې چې کوم دی کوم چې د مقامی ډیسټریکټ ګورنمنت د حغزي ډیپټی کمشنر عارف خان یوسفزای نو د هغه نه هم دا چې دیار لس کسان پاک رسېلې دي دا ایریا چې کومه ده مکمله توګه کارډن اف کړي و د سو ډیم دی وخت کې د پاکستان حکومت په غټو منصوبو کې عرفان صاحب نور په دې پروجیکټ باندې هم راځو خو یو عمومي توګه انټرنیشنل میډیا چې کوم دی دوه سیزونه مکس کوي نو زه دې وخت کې دا کنفیوژن دا وی لري کومه چې دا سو ډیم د سی پیک حصہ نه ده دا سو ډیم چې کوم دی د حکومت پاکستان یو وازنه منصوبه ده بهشکه ده د سی پیک په غاړه باندې ده خو دا دا مطلب نه دی چې د سی پیک په غاړه باندې څومره منصوبې کیږي نو د سی بدل سی پیک په کټګوري کې چولېږي د دې وجه نه دا د سی پیک منصوبه نه ده
بلکې دی وخت کې داسو ډیم چې کوم دی دا تاسو ته پته ده چې سی پی کله د دشمنو د پرویز مشرف سره په دور کې هغه د افتتاح کړو بیرستنو نور وزیر اعظم هم د افتتاح وکړه خو دی وخت کې د پاکستان په میگا پروجیکټس کې او دا منصوبې کې نن حادثه چې کومه شوې ده دا یو لوی حادثه ده د چینی انجینرانو د پاره د زمنګ د پاکستان د پاره ځکه چې په دومره لوی منصوبه کې دومره لوی حادثه کول چې کوم دی په هغې باندې پاکستان حکومت د پاکستان اولس برابر غمجن دی او له حساب خوده کې لګ منګه ګور چې کوم متعلقه ادارې دي کوم خلک دین هغه د معلوماتو پټولو کوشش کوي او د هغه د وجه نه چې کله کنفیوژن کلیر هغه د جوړ دی دا وخت کې کلیریټی نشته یعنی صحیح صورتحال حکومت مخې ته نه راوړي زه تاسو هغه کوم چې کله دغه حادثه سانحه مخې ته راغله نو اوله کې دا و چې یره دا یو دھماکه شوې ده ایکسپلوژن دی بیا به کې دا خبر وښوا چې تاسو غلط فهمیانې مخوروئ او دا لینډ سلایډنګ شوی دی په دې باندې یو کمر راپرېوتی دی یا په دې باندې یو غر راپرېوتی دی او د هغې د وجه نه بیا د دې د حساب متاثر شوی دا خو چې تاسو کله هغه بس ته ګورئ نو که چې لینډ سلایډنګ وي که فرض کړه په هغې باندې کمر راپرېوتی یا که په هغې باندې د بره نه څه خاوره راپرېوتی نو د بره نه د بس باډي بالکل صحیح سلامت ده روغه ده هغه د لاندې نه هغې ته نقصان رسېدلی دی نو دې مطلب دا دی چې کوم دفتر خارجه بیا په درېو بجو وخت کې هغې کوم بیان جاري کړی دی چې دا د لیکیج د وجې نه شوې ده او دا یو تکنیکي خرابي وه بخول د هغوی موږ به د هغوی سره اتفاق ډېر زیات ونه کړم ځکه چې کوم خبرونه په میډیا کې رپورٹ شو بیا انټرنیشنل میډیا هغه رپورٹ کړی دي او په هغه کې بیا دغه متعلقه خلکو کمنټس اغستلی شوی دي یعنی د خیبر پختونخوا د آی جی صاحب دغه کمنټس اغستلی شوی دي تاسو ډیپټی کمشنر صاحب یاد کو دغه کمنټس دي د دې خلکو کمنټس اغستلی شوی دي نو هغه ته هم دغه وخت پورې واضحه صورت حال نه و خو پیښه ځکه ډیره زیاته درنه ده ځکه د پاکستان دپاره د لا اینډ آرډر د سیکورټي حوالې سره ډیر زیات کنسرن ځکه دي چې دا وخت کې چین چې دی دا سوچ هغه د دې حصه نه ده خو هغه د 45 بلین ډالر نه لاړل 65 یعنی 15 اربه تقریبا لاړل چې سی پیک باندې به هغه خرچ کړي بیا چې دغه ځای کې په دغه لار کې کوم څه سیزونه راځي نو یقینا هغه سیزونه باندې به هم دا خلک انویسټمنټ کوي چې هغه ټول علاقہ ډیولپ شو کوم د پاره دې ته ضرورت وي هغه وکړي د دې خلکو دغه خدمات اغستلی شي او تاسو چې دا روزانه تلل او واپس به راتلل دو درې خبرې دي چې کوم ځای کې متضاد یا ګڼ شمیر مختلف بیانونه مخې ته رالل نو هغې د وجې نه د خلکو هغه شکوک شبهات کې بیا نور هم اضافه کیږي بابر اوان صاحب څوک دی مشیر دی د پرایم منسٹر صاحب هغه څه کوي هغه د دې حملې مذمت کوي باقاعده لیکلی شوی دی او دا نیشنل میډیا دا رپورٹ کړی دی هغه وایي چې بابر اوان صاحب وایي چې دغه حمله شوې ده د هغې مونږ بالکل ډېر زیات مذمت کوو او هغه وایي چې په دې حوالې سره مونږ وزیر داخله شیخ رشید احمد صاحب سره په دغه صورتحال باندې بریفینګ او مونږ به ایوان په اعتماد کې اخلو چې رسه کسی مې سره روانې دي ښه دفتر خارجه چې هغې کوم بیان ورکړي چې دا کار شو هغه دا کار وکړو بابر اوان صاحب وایي چې حمله ده زه دې مذمت کوم بیجنګ چې کوم دلته بیا امبیسی ده د هغې طرف نه چې کوم خبر راغلی هغې کلیئر واضحه ویلی دي پاکستان ته تا چې تاسو د دې واقعي تحقیقات وکړي ٹھیک او بیا د دې چې کوم رپورٹس دي نو هغه مخې ته راوړي چې کوم دلته د چین شهري اوسېږي انجینئرز دي خلک اوسېږي تاسو هغې ته تحفظ ورکوي او هغې چې کوم منصوبو کې انوالو دي تاسو هغه پروټیکټ کوي دا ټول ورځ دا سلسله روانه وه بیا شاه محمود قریشی صاحب لاړو او د هغې د اکثر مشر سره هلته میلاو هم شو اوس دا صورت حال که موږ په دې نظر باندې ګورو چې یاره څوک دا ټول عمل سبوتاج کوي څوک امن ته نقصان رسوي څوک د پاکستان او د چین تر منځه چې کوم تعلقات دي او دغه کوم انویسټمنټ کیږي دغه منصوبې ته څوک نقصان رسوي نو هغه به دغه قسمه حرکتونه کوي چې یاره د حملې په صورت کې او هغې ته بیا مختلف رنګونه ورکړی کیږي سوال دا دی چې لحاظ صاحب پیښه څه هم ده د دې نه غټې غټې پیښې مخې ته راغلي دي او دا ځکه اهم ده چې په دې کې بارني خلک انوالو دي په دې کې چین انوالو دی چې هغه دلته ډېر زیات انویسټمنټ کوي اوس یو خو بنیادي سوال هغه دا راځي چې د خلکو دوی ته سیکورټي ولې نه ورکول مخکې نه چېرې دا په بس کې روزانه ځي راځي نو په بس کې ناس کم د سیکورټي باندې دوه کسان دغه سیکورټي نه ده هغه سیکورټي دی چې د دې نه مخکې یو ګاډی رواني دوی نه وروسته یو ګاډی رواني او هغه دوی ته پول پروف سیکورټي ورکوي هغه کارونه دی کې نه دي شوي موږ وایو چېرې دغه نیګلیجنس دی دغه غفلت دی سیکورټي نه ده ورکړی شوي بیا آیا دا هم دي چې دلته کوم زمونږ ادارې دی او انفارمیشن شیرنګ کوي موږ په هغه کې نه ټرانسفر کوو آیا مخکې نه دي معلومات وو
چیر سره خطر نشته په دغه علاقه کې سس زونه شتا څوک په ټارګټ کې دی شي څوک نشي کې دی آیا سره داسې اکدم اچانک د ماملا راغله چې په دغه علاقه کې په دغه ځای کې دغه سیس په نخ کېږي یعنی اوس پورې حکومتي ادارو طرف نه موږ ته درې مختلف بیانونه مخې ته راغلي دي خو چې کوم ایمبیسی دا د چین یا بیجنګ دی هغه چې کوم مطالبه کړې کوم خبره کړې ده نو هغه د پاکستانی ادارو یا دغه خلکو هغه ټول بیانونه چې دی لحاظ هغه رد کوي نو په کار دا وا چې هغه د پاکستان خپل ادارې خپل خلق منسٹری آف انفارمیشن دی چې څوک هم دی کنسرن منسٹری دا خارجه دا چې هغه یو کلیئر سټیټمنٹ په وخت باندې هغه راغلی اوس دا سیزن ټول رپورٹ شو دلته یو سره رپورٹ کیږي انٹرنیشنل میڈیا چې دغه بیا سره بل سره رپورٹ کوي دلته به میڈیا خبرو کوم چې راغه یا به کنټرول کې دا یا غی ته ویلې شي وی دی یا هغه ته صحیح معلومات نشته چې کوم هغه خلک دین او هغه بیا دغه تسلط نه ولدي سيزونه به آزاد وي هغه به ځکه هغه شانتي رپورٹنګ کړی وي چې څه هم دی خو د حکومت د طرف نه کتاسو هغه کې چا سره خبره کوي نو تاسو سره به د معاملې باندې څوک خبري نه کوي خو راتلونکي وخت کې لحاظ صاحب دا یو ډیر زیات افسوسناک او ډیر زیات خطرناک هغه ضرور مونږ ګڼو چې دا خو صرف یو ډیم دی او تاسو کوم ذکر وکړو چې دا د سی پی ایک حصہ نه ده دا د حکومت خپل پروژه دی کومه د ورلد بینک نه پیسې اخلي دی کومه د ایشین ډیولپمنٹ بینک نه پیسې اخلي هغه کوي ها چې کوم تکنیکی معاونت ته یا د چینی انجینیرز دی نو هغه خدمات به اغستلی شي لګ ډیر به کې دي شي هغه هم انویسټمنټ کړی وي چې دا تاسو وکړي خو د دې نه علاوه دا به څومره پیسو پروژه وي د 5 ارب ډالرو به وي 10 ارب ډالرو به وي خو د هغې نه علاوه چې کومې نورې منصوبې روانې دي او تاسو بار بار ذکر کوم چې کوم چین یا بیجنګ کوم د هغې ترجمان دی او هغه پاکستان باندې زور ورکړی دی چې تاسو دلته کوم د هغوی شهریان دي هغې ته د هغې خلکو ته او د هغې منصوبو ته هغې ته تحفظ ورکوي هغې حفاظت وکړي او چې په دغه واقعه کې کوم خلک ملوث دي نو هغه ملزمانو ته سخت نه سخت سزا ورکی اوس هغه انویسټیګیشن د دې څومره کیږي او بیا یا پاکستان څنګه دغه هغه څنګه طریقې سره دغه خلک هغه قائل کوي چې را د شانت واقعیات به پراتون کې وختونو کې نشي او پاکستان چې دغه هغه دغه منسوبې ته یا د خلکو ته پورا پروټیکشن او پورا سہولت ورکي ولیاسه چې کوم ځای کې څه خبرې مخې ته راځي نو هغه کې یو دا ذکر ضرور کیږي چې دغه منصوبه کوم روانه ده او هغه یقینا چې تقدیر بدلی د پاکستان د معیشت د هغه د خلکو نو بین الاقوامي دنیا ته هم او خلکو ته به دا سيزونه ډیر زیات نه هضميږي او هغه به د پاکستان باندې دا مکمل کېدو ته نه پرې کوره مونږه که تاسو خبره وکړه د چې کوم بابروان صاحب دی یا تاسو د ای جی پولیس چې کوم حواله ورکړه ای جی پولیس به روس خپل سټیټمنټ نه دی دوهراو کړی به دا سټیټمنټ هغه ریورس کړی دی اور لمه خبر راو چې سار زما چونکه زما په خل سب کم نه بجې وی چې دې حادثه ما ته پتو لګید نو ما ډی سی ته ټلیفون وکاو او ډی سی راته وایلی لې چیرې بلاست شوی دی ګاډی کې بشکا او دا بلاست چې کوم دی مونږه غینه اورم لګیدلې دی هغه دا ویل چې اوس پر مونږ لاس کسان کنفرم کړی دی هغه دا ویل چې چونکه دا ایریا د گلګت نه هم لري دا او دا ایریا د اپټاباد او هزارې نه هم لري دا نو د دې وجې نه مونږ د دې نه دا په امبولانسز کې چوو داوړو نو دا نور هم نقصان دی شي نو دلته مونږ انیشل ټریټمنټ شروع کوو هم د دې نه با هلیکاپټرز راځي او دا بوچتای ما چې کله تاسو کې چې د بلاست نویت سره نو ویل چیر د بلاست نویت لا فی الحال پتا لا نه لګي تاسو په دې زموږ صدر پاکستان سمود مخ کې یو ټویټ کړی په یو کس په دغه یو بلاست ټو یو کس هغه به سوري یو کس مدلق او کس به روس ژوند دیو کستا خیر هغه دغه تضییت اظهار هم کړی وو به روس ته کوم دی غو د دې وجه نه د بابر روان سره دغه بیان په خپل ځای باندې خو دې وخت کې رقم چې کوم عمل شوه دی د دې متعلق ما په خله فار نافذ د دې سیزن بلا سیزن کلیر شو او هغه به نور نه دی ورکول په کار چیر په دې کې نور شو ها د انفارمیشن فلو برقرار نه ده ساتل شوې دي چې مکمل تاسو سره اتفاق کوم او په کار دا و چې صوبایي حکومت په خپل په وخت باندې د دې سټیټمنټ جاری کړي وي چې دومره کسان باق رسیدلي څنګه چې روایت دي تاسو په موږ د دې مزاحمت کوي زموږ وزیر اعلی محمود خان سبق تاسو په تر چې سلګه خو دې غوښینو هغه تیار دغه کس ناس دي صرف ازې په کې بدل کیو مزاحمتي بیان جاری کړي نن چې دا کومه د سوشنو کامران منګسي ورسره آی جی پولیس او چیف سیکرټری درې وانه په هلیکاپټر کې ولېګل او تاسو هلته وشه هلته دویلا بریفینګ ورکړل شي ما دا غزي چې کوم عارف جاوید
دا هغه زی ڈی پی یو دا غسر هم زما خبره وشله هغه هم ل چیرې لا فلحال مون د بلاست نویت چې کوم دا ول تاسو کې دي خو د دې د نویت ویل نه نور انکار مو خو ول چې امکانات کم دي د سوز منګ یو ډیر لوی منصوبه ده دین مخ کې کوم غوړ تاسو پته دلته په بشام کې دلته درال خور چې کوم پروجیکټ دا هم چینیانو جوړ کړو او هغه تقریبا دی وخت 83 میگا واټ بجلی پیدا کړي هغوی لپاره هم دغه رنګه یو کیمپ جوړ کړی شو د چینیانو باندې د حملو کو منګورو په پاکستان کې داسې نوې خبر نه ده تاسو پته ده تقریبا میاشت ونیمه مخکې په کوټا کې یو غټ هوټل یو پاغي کې سوسایډ اٹیک شو په هغه وخت کې چې چاینیز امباسډر دغه هوټل نه وتیو په 2019 کې هم په دغه هوټل کې یو بل اٹیک شو چې کلالته چاینیز انجینیرز وو پاغي باندې اٹیک شو دغه رنګ کې موږ وګورو تاسو په سټاک ایکسچینج سره چې کومه د چاینیز راغلی او الته هم اٹیک شوی د دې نه مخکې چې د باندې سمر پورې یادې د 2006 کې د ګوملزام ډیم نه دوه چاینیز انجینیر چې کوم دغه کډنپ کړی شوی او هغه ګوملزام نه چې کوم به قصص خېلی عبد الله محسود نو هغه وخت کې میډیشن کمانډر هغه سره وو به په هغه کې اپریشن او شی یو آزاد کړی شی یو پاغي کې په خور رسید د دې وجنه په چینیانو د حملو په پاکستان کې اولی تاریخ دی خو پاکستان او د چین ترمنځ دومره نږدې تعلقات دي دومره قریبي چې به شکه د بیجینګ دار د عمل چکم دی چې یارا پاکستانی حکومت ته د تحقیقاتو کې واقعي د تحقیقات پکړ دي هر څه مخې ته راوړل پکړ دي دا په یو داسې واقعیم کې چې خلک تاسو ته پته ده په افغانستان کې د کم عمل چ روان دی د وخت کې الته ترانزیشنل پیریډ دی چې طالبان هم زین نه نسی زمون په ملک په دی حملو کې تاسو ته پته ده بل ورس چې کوم حمله شی وو پاګی دی انډیا دا لسنو کو دا تاسو چې ردا یو تاریخ لري ها خو لکه دا مسلې حل هغه نه دی دا ټول واقعیت چې ویډیو موږ هغه کړی دي کفرز کا بیا فارنرز او هغه فارنرز چې هغه دلته انویسټمنت کوي بلین ډالر هغه ته موږ پروټیکشن نو شو ورکول تحفظ نو ورکو هغه ته سکیورټی نو ورکو نو یقینا چې کومه بد اعتمادي ده یا کوم خلک سازشونه کوي یا امن امان خرابولو کوشش کوي نو دا هغه هغه کارونو ته بیا تقویت ملاوي او هغه ځکه بیا موږ د ریاست خبرو کو د حکومت خبرو کو چې هغه تحفظ ورکولو کې ناکام شوی دی سو پورې چې دا هغه خبره کیږي چې را تاسو چې ګیس لیکیج د کوم چې د فارن افس ته غدارې اعداد چې را میکانیکل فالت او دغه د غرزیدو نه پس ته ګیس لیکیج لیک چوي دي یقینا نه واغه خو هلي ایر دا پهاړی علاقہ دا حالت دمر غټ بس هغه په سلندر باندې چليږي یا په پپټ چليږي یا چې هغه کوم د انټرنل سیستم شي وي زه تاسو هغه کوم هغه کی اوس چې هغه کوم د بیان ور کړی دي او بیا تاسو مو چې کوم د هغه په بیان کې بیا بل بیان مخې ترا غلې دي بیا د هغه کوم رد عمل مخې ترا زی نو درې مختلفو خلکو مختلف سټیټمنټس ور کړی دي د هغه د وجنا دا معاملې چې دینو دا خراب کړی د څو چې بده کې زما اتفاق ده بالکل هغه نشته یو خو هغه د دې چې تاسو دینه اندازه ولګو چې را هغه د سمره کمیونیکیشن ګیپ ده سمره هغه فقدان ده د پروینشل ګورنمنت د فدرل ګورنمنت بیا د هغه ادارو په خپل منځ کې اوس هغه واقعا کم ځای کې شوې ده څنګه شوې ده آیا د هغه متعلقه کسب سوق وی ظاهر خبر ده چې میډیا به دا سیس رپورت کوي هغه به اولنې فون چاته کوي او آیا هغه کست ویلې شوې دي چې هغه به څه قسمه بیان ورکړي چې هغه خو بخپل سټوډیو فایل کوي هغه به د هغه کمنټس په هغه کې شامل نو دغه ځکه کی کمیونیکیشن ګیپ ته دغه ځکه یو بل سره رابطې نشته دغه ځکه ندی ویلې شي وی کتا اوس ته نېشنل میډیا کتا اوس ته لوکل میډیا کتا اوس ته انټرنیشنل میډیا نه فون راځي او کمنټس غواړي نو په هغه کې کنسرن کسبه دا یو کسوی یا ک کنسرن درې ډپارټمنټس یا درې وزارتونه دي نو درې وانه لا دا بیان ورکول پکار دي چې کوم نو شوی هغه د وجنا شکوک شبهات او داسې زونه بیا مخې ته راځي او بیا تاسو نو چې هغه هر یو سیس هغه په کنټرول کې نه راځي هر یو سیس په دباو د وجه نه تاسو بیا نشي کنټرول کولې څه خلک څه اداري چوي نو هغه آزاد هم وي هغه بیا د حکومت په سکیورټي باندې ذکر کوي او دا واقعیا ځکه له حساب ډیره غټه وا چې ساده صوبې د پولیس هغه پورا سپاسالار هغه مشر هغه بیا انتظامی مشر هغه او بیا د حکومت ترجمان ځکه زی چې هغه دا ټول معاملات وګوري چې رقم ځکه معاملې بالکل بالکل مختاته غټه غلطی چې کوم شوه ده ناداره چې معلومات بر وخت نه دی ورکړل شو هغه دادا چې وفاقي دارو نه خو نه پنیغه پښتونخوا حکومت ته ویل شو چې را پښتونخوا حکومت ویل چې تاسو به بیان نه جاری کوي نو نه د پښتونخوا حکومت ترجمان بیان جاری کړي دی نه وزیر اعلی صاحب سره بیان جاری کړي دی نه ډی سی سره سټیټمنټ جاری کړي ایون چې چپ پرسنل کیپیسټی کې دا وی سره خبرې کړي ټیک ده خو بیان چې کوم جاری کېدل دی هغه نه دی جاری شو دا غي دلاسا دالانجه مخه تر الله یو ولا شان د ماخلو
پروگرام کې اوزل بیا هر کله له سه څنګه غوړز هم ذکر کړو چې تعلیمی سال دا غي چې کوم روان دی هغه کې دا کومه موجوده ګورونو د دې و اته میاشتې دا ضایع تللی دی یعنی د کلاسونو نه دی لګی دی د کورونا د وجه نه او چې کوم کورس سټوډنټس دا طالب علمانو ته خوده لښوې دی نو هغه پورا نه دی او د امتحانونو حواله سره چې دا وخت کې کوم په خیبر پختونخوا کې د لسم او دو لسم امتحانونو شروع دي هغه حواله سره سټوډنټس دي نو هغه لګ د تذبذب ښکار دي هغه لګ یریږي دا چې موږ کورس نه دی ویلو پیپر راځي سو واقعیات داسې رپورٹ شو دی دوران کې چې پیپر سي نه هغه په وخت شروع نه شي د وخت نه لګ نه وخت شروع شي 15-20 منټ نیمه ګنټه او چې کوم مقرره وخت دی نو په هغه وخت واغستل شي یعنی د سټوډنټس نیمه ګنټه سلويخ منټ چې نو دا خراب شي دا داسې په خبر نه سي واقعیا نیمه رپورٹ شوی و داسې په نور کې د نقل هغه دغه هم رپورٹ کیږي خو پرون چې کوم یو شاندار کارنامو شولا او هغه کارنامو شولا ملکند بورډ کې ملکند بورډ کې چې کله پیپر وو د دولسم جمعات نو د هغه ځای د بورډ کنټرولر میا وزیر جان صاحب چې دا غي یو زوی او هغه یو کمره کې ناستې کمره هغه پسې بند شوې ده دننه او هغه هلته پرچا حل کوي کم ځای کې چې په یو حال کې هلته اصل 200 کسان ناست دي خو صاحب د پاره چې دی نو ځان ته رولس جوړ شوی دي پروتوکول کې ځان له کمره کې کتاب مخې ته پروت هغه داغې نه پرچا حل کوي هغه ویډیو به زمونږ په هغه کې چلیږي هم دوه درې هغه دي چې کوم خبره به عمران خان صاحب کوله یا به د تحریک انصاف والا کوي چې یاره دوه نه یو پاکستان به مونږ دا جوړو خو دلته یو نه دوه پاکستان دي یا رولس چې دی نو د یو دپاره یو شانتي د بل دپاره بل شانتي یقینا دې کې دا کریډټ به موږ ورکو د حکومت ته ځکه چې په دې کې کوم بیکګراوند انفارمیشن موږ راغستې دي یا ماته ملاو شوې دي نو هغه کې به قصوروار ز ضرور صوبایي حکومت غنم چې کار کوم هغوی کړو دا په میرټ باندې نو شوي او د هغه دغه معاملې مخې ته راغله موږ سره لاسه بلګ معلومات حاصل شوې دي دغه ویډیوز متعلق چې دغه راغی د کنټرولر صاحب هغه زوی دی وغال ته کې ناستو یو معلومات د لحاظ صاحب چې کوم د بورډ رولز دی نو هغه کې داری چې تاسو به مستقل ملازمین کوم وی د بورډ تاسو به هغه په کنټرولر او د په دغه کټو هدو باندې هغه تعینات کوي د چیرمن په هدو باندې خو دلته کار سکیږي دا غي الټه کیږي دلته په ډیپوټیشن باندې خلک تعینات کیږي زمو نمونه نه اخلمه خو په ډیرو بوډونو کې چې خلک ناشتي چې هغه په ډیپوټیشن ناشتي هغه د هغه مستقل امپلایز ملازمین نه دي په دې حواله کې په کال 2013 کې د های کورټ منګورې بنچ یو فیصله هم کړی چې کله هغه ځکه کې یو نیم الله نومې کس د دغه بورډ ملازم هغه په دې کې مقدمه کړو او هغه ګټلې و او های کورټ منګوره بنچ دغه په حق کې فیصله کړې و چې تاسو د دې ځین ډیپوټیشن خلک وباسي یا د دې دل د متایونات کوي او باغې باندې تاسو د بورډ مستقل خلک په دغه عہدو باندې تعینات کوي خو ډیپارټمنټ د هغوی سره د های کورټ هغه خبره هغه فیصله و نه منله او صوبایي حکومت درې کاله پس هم په کنټمپټ اپ کورټ کوي توهین عدالت کوي او هغه کې روان دي اوس موږ راشو د صاحب ته چې دا کوم تعیناتو کال 2019 کې دا پوسټونه خالی شو او دا هغه د پاره دا کارو شو چې تاسو موږ ته فهرست راوغړی چې کوم ډیپارټمنټ دی کنسرن کمیټي دا هغه بکینی او بیا د دې انټرویوز کوي او بیا په هغه کې سلیکشن کوي کار سو شو لحاظ سے شاندار نوې کار په 2019 کې په دې حکومت کې لیست را لګل شوی دی د هغه زینا په هغه کې ډیر کمپیټنٹ خلک دی په کې دسه خلک دی چې هغه په بورډ کې 19 سال د هغه ایکسپیرینس دی تجربه لري خو کار څه شوی دی چې کوم موصوف دی کوم متعلقه کس دی میا وزیر جان صاحب دا هغه متعلق نو نه انټرویو شوی دی هیڅ هم نه دی شوی او پک اینڈ چوز شوی دی حکومت دغه فهرست نه دغه صاحب نوم راوچت کړی دی دغه قراندازی ده هغه نوم راوچت کړی دی او هغه چې دا به د بورډ کنټرولر وي په میرټ فیصله ونه شوله په دغه ځای کې ډیپارټمنټ په دې کې ملوث دی موږ وایو چې دغه صوبایي حکومت دا غلطه فیصله کړې دا هغه د وجنه بیا دغه یو کارنامه هم مخې ته راغلی او اخیری خبره چې کوم دغه جون تیر شوی دی یا دغه نه هم دغه بورډ کې یو عہده ده اسسټنټ کنټرولر سیکریسی نوم نه اخلم نوم هم ما سره شته خو عہده ده اسسټنټ کنټرولر سیکریسی دا هغه د ملازمت مدت هم ختم شوی دی خو بیا هم هغه ناس دی اوس به هغه د چا رشتہ داری ماته دی پته نشته او هغه د چا په وینا باندې ناس دی ماته دی هم پته نشته دیو کې بس کیسه دا خبر بیا لګ ریپیټ کما پرون د سوشل میډیا لوکل یو مقامی صحافی وو هغه د ملاکن چکدری علاقه کې د چکم د کوز دی علاقه ده د هغه سره په فاران پبلک سکول باندې
چکدری کې دی بازار سره جنس دی په هغه چاپه وهله او هغه لاړه د الته هغه ویلې چې دی وخت کې یو هال دی او د هال سره نږدې یو کمره کې یو ماشوم ناست دی د هال سره چې کوم دی تقریبا په هغه کې سه یو نیم 200 ماشومان ناست دی او ور سره چې کوم دی دلته یو ماشوم ځان له په کمره کې ناست دی او هغه بارنه گیټ لاک کړی شوی دی چکله هغه دن نور شي نو دغه سره دن نه پورا پیکټ کوم ګایډونه وغیرہ کوم مستری کتاب او ا د ګایډ او دار سپراتی او هغه کې لګیای هغه ته وای چې دا څه شی دی بیا کانفیس کی چې او زما ساکيب نوم دی او زه د بورډ د کنټرولر زوی یم دا څنګه دلته کې شي او دا دلته څنګه شي د بیل کې ولیدي ا پاره کې هغه کس د سپرډن نه تاسو کی هغه توي چې نه دا یو شو د دای شو د لګز دي کې رولز تاسو ته هم نو چې د بورډز یو پرنسپل رولز دي چې د بورډ سیکریسي کې څومره هم عملوي سره د کنټرولر جی د هغه بچي یا بچي دا که د متعلقه بورډ په حدودو کې سبق وای نو د پیپر با په دغه بورډ کې نشي اغستل کېږي د د پیپر با ډبل بورډ نه اخستل کی تاسو به زما په خبره به پوه شئ چې هر بورډ د پرنسپل رولز دی چې په هر بورډ کې په سیکریسي کې څومره هم عمل ده د هغه لور یا زوی هغه امتحان ورکي د دغه بورډ په حدود کې نو هغه د دغه بورډ د حدود پیپر بنور کی د لبه د بل بورډ نه پیپر راوړي او د لبه نور عمل تعینات کی د دې وجنا دا د ملاکن بورډ میا وزیر جان صاحب چې کوم د ملاکن بورډ کنټرولر او د هغه زوی هم د ملاکن بورډ په حدودو کې راته د دې وجنا دا د هغه پرنسپل رولز خلاف ورزي او نو دوی سواد بورډ ته ویلې چې د سواد بورډ پیپر براشي او هغه بدل تالي او د دې پیپر به هم دلته نه چکلږي دا به هم سواد بورډ ته ځي د دې وجنا د صرف کتاب نه هلکې نو کسواد بورډ ته نه نه ما خو ته امریکای بورډ ته خبر ما ته پیپر خو به هم د کتاب نه هلکړې اوس خبره دارا خبره چې دا په بیل حال کې نه کیږي دا رولز دي چې دا به شک په دغه حال کې عام ولګل خود د پیپر به دبل بورډ وي چونکی دا دلته نه دی کېنولې شو دا په ځان له کمره کې کېنول شو دا کمره کې چې چا کېنولې دی نمبر 1 په دې کې سپارډن نیغ په نیغ انوال دی ځکه چې سپارډن دا د دې د ماشومانو د ناستې د کوم ځای کې فیصله کې سیټ دا ټول د حال کسټوډین هغه دی د دې وجنا دغه چې کوم د حال سپرډن د هغه نیغ په نیغ بدی کې انوال لې پرون دا خبر په سوشل میډیا رااله دا غي نه پس شهرام ترکه سه او ور پسې د وزیر اعلی محمود خان سه هغه هم هغه او نن سحر د بورډ دغه کنټرولر تاسو ته پته ده چې د هغه خلاف انیشل انکوایری وشول او ویل چې او د دا غلطی کړې ده دا په دې کې ککړ دي د دې وجنې هغه د خپل عہدینه لری کو او دا غ خلاف د انکوایری پراپر د ډیپارټمنټل انکوایری اورډر ورک دا یوازې دا مثلا نه ده دا د صحافي چې کوم دی دا لاړلې ما په هل چې کوم افغاني دی جی نوم نه راځي خو چې چا هم خو د چکدری صحافي هغه دا کړې دا عمل یوازې دلته نه کی عرفان صاحب دا عمل یو ریګولر پروسس دی چې دا په نورو بوډونو کې هم خپته زی روانه او دا هغه سیس دی چې کله ما او ته رزلټ راشي ګورو نو په 1050 نمبرو کې 1044 او 1047 نمبر یې غستل کیږي چې کله کوم کار په غلطه طریقې سره سو کوکی کنه نو هغه هم دا سیستم هغه شانتي فائدہ اوس دا وایي چې تاسو دا خلاف انکوایری کینو لا او ټیک دی هغه د هودین لری کو او ټیک دی منګ منو حکومت ډیر زیات کوک اکشن واغستلو او هغه خپل کار وکړو خو دا سلیکشن چا کړی دی او دا ولې په غلطه طریقه شوی دی ایا طریقه دا دا چې تا ته د 2-3 سلورو 5 کسانو لسو کسانو فهرست راشي بجای د دې چې ته هغه انټرویو ته کالز کې هغه خلق او په هغه کې په میرټ باندې فیصله وکړي نه تا دا کار نه کړې تا دا کار کړې چې تاله فهرست راغلې د لسو کسانو او تا دا غینه د قیو موصوف نوم روشت کړې او هغه دې کړې دا کوم ځای میرټ شو ایا چې د کمیټې کم کار کړې یا د صوبایي حکومت د کم خلکو دا کار کړې چې هغه رولز نه دی فالو کړی هغه میرټ وایلیشن کړې د کمیټې خلاف هم د انکوایری کړي بالکل پکا هغه خلکو نه هم تاسو کې چې بالکل بالکل تا دا فیصله په کوم بنیاد باندې کړی دا کرایټیریا څه دا بالکل صحیح دا تا چې دغه بورډ نه دا کوم نور نمونه راغلي دي په هغه کې 15 سو کالو دا 13 سو کالو ایکسپیرینس خلک شته
تا ولی هغه سایډ لاین کړی دی او تا یو نوې کس یا د 2-3 سالو کال ایکسپیرینس کس هغه راغسته دی او هغه دی کنټرولر کړی دی نو اوس هغه کس خو ټیک دی هغه باندې یو خبره رااله او هغه باندې ثابت شوله او هغه انکوایری کینولې شوله او حکومت هغه وا وا وشوله خو کمزې کې بنیاد کمزور دی چې کمزې کې د هغې جرل نه دا کار غلط شوی دی هغه ځای ته مونږ څه هم نه وایو په کار ده چې دغه تپوس خو د ډپارټمنټ نه وشي اوس په کمیټې کې څوک دي آیا کمیټې دغه کار کړی دی په خپله خوښه کړی که نه هغه ته چېرته ایډوایزر صاحب ویلي دي اوسنی دی یا د هغه وخت دی په هغه باندې هم پرشر دی کمیټې د خپله صفایي ورکړي او فرض کړه دغه وخت ایډوایزر صاحب یا په سیاسي سفارش باندې یا په هغه طریقو سره دا کار شوی نو په کار کې دغه نه هم تپوس وکړي د خلاف دې هم یو انکوایري کې چېرته د اختیاراتو نه جایزه استعمال کړی دا کار مونږ کو نه هغه کار مونږ کو نه ځکه چې هغه کې ډایرکټلی د حکومت او د هغې بیا بدنامي ده نو چې کوم ځای کې بنیاد یا د هغې جرړه کمزورې ده او د هغه ځای نه معامله خرابه ده نو مونږ خو هغه ځای نه ټیک کوو ټیک ده مونږ خو هغه ځای بالکل سایډ تکړه دی او خو مونږ بس ساتلی دی خو چې کوم ځای کې کمزور ایسی سی یا کم ځای کې یو بل کس راشي نو هغه نه مونږ د قربانۍ ګډوډۍ جوړ کو او بس هغه خلاف مونږ بیا هر سکو د بورډ په امتحاني نظام کې غلطۍ نه کم کمزې کیږي یو خدا مونږ ویلي چې دا خو خالص تاسو ته پته شته دی چې وچ د مټو زور چې هغه بس راوچت که زما د زوی به بیل ناست یو هغه ته تاسو چې د کیمستري کتاب او ګایډ او دار سو تکې دا هغه ځینې به لګي کیدای شي په دغه وخت کې د پرچنی مچ کوم دی بلځي کې حل کېدلی شوه بل چا هم حل کولی شوه دا یو خبره ده د بورډ په امتحاني نظام کې تاسو ته پته ده د خوښې د ډیوټینو لګول حالانکه هر کال حکومت به تاسو ته پته ده چې مونږ وی په کمپیوټر باندې چې مونږ ډرا راخېژولې ده تاسو به دا ریګولر یو پریکټس پکې خو د خپل خوږی ډیوټي لګول چې کوم ته هغه کی عزت تاسو هغه یو بل حال خیم ډراوش په کمپیوټر سه سکولونه دا سړي چې هغه همیشه په بورډ کې په ټاپ راځي هغه دا سې کارو کی چې په داوی په سکول باندې د کم استادانو ډیوټي ولګي دا غوی سره خبرو کی چې خبره نه کی نو به وته دا پیسې والی او تاسو ډیوټي نه وډرا شي نو چې وډرا شي نو به دوی د خپل خوږی کسان الته حال باندې راولي تاسو ته پته ده مونږ هر پیره د امتحاني نظام کې اول سي ضرور چې سي سي ټي وي کیمرې ولګي سي سي ټي وي کیمرې تاحال دا نظام چې کوم دی غشان فالو نکړای شي بل وایا سي سي ټي وي کیمرې دوی ولګي په هال کې خو لو به دوی په سایډ کیمرا کې کوي یعنی دوی چې کوم ماشومان راولي نه دوی سایډ کیمرو ته واړي ځکه چې الته سي سي ټي وي کیمرې نه فالو کی دا دا هغه حال لغره تخپل خوخه استادان د خپل خوخه ډیوټي نه او پاغي کې چې کوم دی به د سی سی ټي وی دریم نمبر چې کوم غلطی کیږي دا چې دی وخت په زیاتره بوډونو کې د نیمې نه زیات استادان چې کوم مارکینګ کوي دا پرایویټ سکول ټیچرز دي دا د سرکاري سکول نه استادان نه دي د دې وجنا عرفان صاحب آیا د پرایویټ سکول ټیچرز غلطی وکړل نو ته د هغه لا جرم کې څنګه او پاغه خلاف بګا اته اوس په ځکه چې هغه د سرکار نو کار نه دی پرایویټ نو کار دی او صادر به وسره ډیوزی با دا یو غلطی بل چې کوم غلطی دی عرفان صاحب هدا د چې یو پیپر چکړی کی یو پیپر زته اوس ته ما ټوټل سوال نه یو پیپر په 40 روپے چکړی کی جی او سنټرلایزډ مارکینګ سیستم یعنی ته په کوېسچن نمبر 1 ټیچ کې زب کوېسچن نمبر 2 بل بو کوېسچن نمبر 3 4 5 دا اغوی ته او ما تر عزیز پاغه باندې کوم په دې کې مسله دا ده چې دا 40 روپے په روپے دا په ټولو کسانو تقسیمیږي یعنی کلس کسانی نو دا په 1.8 نو که زه یو سوال چیک کوم نو ما ته سمره د عرفان صاحب تقریبا څه کم 2 روپے دا زما باندې درې ما چې کوم غلطی کیږي هغه دا ده چې سپرډن صاحب ته اوسم 1500 روپے مشور کړی کی هفته ور روزانه د ډیپټی سپرډن 1400 روپے او د انویجیلیټر 1200 روپے له صاحب دا خزانه باندې بوج دی چې لکه دا سلور 15 میاشتې دا ټول سکولونه بند دی او تاسو استادانو ته د بند او سکولونو هغه تنخواګانې ورکوي دې کله کبر ډیر خلک مخالفت هم کوي موږ څه خلک باندې منګ عرفان صاحب خو یس یس دا د 1 روپے یا 2 روپے د سوال نه دی دا د 300 یا 400 روپے سوال نه دی دا د 100 روپے سوال نه دی دا چې فرض کا دا پیپر چې کوي نو الریډي هغه یو استاد د پکار دا چې په ټولو ذمہداریانو کې دا غدا شي زونه شامل وي ته دا پیسې بالکل زد د دې جی خودغه هم د اغه د سیستم د بدلولو یا د لګ نور خوالي طرف ته دا غه هم دغه حل نه دی چیرې تاسو غوښنه دي پیسو کې ځه هو کې نه مارکیټ نه د پیسو نه سیستم ګوره زه د سیستم اوورال سیستم چې کوم دغه غوللی په دې سیستم باندې د حکومت په خپل اعتراض څنګه تاسو په کوم خلک چې په فیسي کې نمبر والی دا غي باوجود د هغوی نه ایټا یو بل ټیسټ علی جی
د پخپل امتحاني نظام باندې د پخپل د تحفظات او اظهار چې نه د بورډ مارکینګ غلط شوه دی دوز دا کوم نو هغه دوان به یو ځکی او یو ایوریج لره وبې سی پاره کې دا کی تاسو عرفان سی بیو بل سیس کتلې د دې امتحاني ډیوټې نو لګول یو مستقل استادانی په دې سکول کې ما خو په سرکاري سکول کې سبق دا مستقل استادان نه دي دا مستقل ډیوټي نه دي دوی لري تجربه ډیره زیاتی تجربه پس کی ای حساب کتاب برابر من پرون د سرکاري ملازمینو خبره کړو چې هغوی هړتال کړو زبنن به وي ما چې د سرکار ټول نه خو د سرکار زیاتره ملازمین د دې لپاره تنخالي چې زبا کار نه کوم او د سرکار زیاتره ملازمین د دې لپاره تنخالي چې زبا په دې تنخواه په زور رشوت اخلم او دا غیدا مل دی چې دې امتحاني هولونو کې دا کار کی یو وړا شان دماغلو ویلکم بیک ٹو دا شو نن د وفاقی وزیر مملکت برائے ماحولیاتی تبدیل یعنی د موسمی حالات او د بدلون د پاره د وزیر مملکت ادا زرتاج گل بی بی زما په خیال زهتره خلک پیجنی عرفان سے پیجنی زما په خیال کابینټ کابینټ کې کوڅو پیجنی کنه پیجنی زرتاج گل بی بی عوامي مقبولیت سیوا ده زرتاج گل بی بی نن په خبر تراغلی وا زرتاج گل بی بی را لاله دلته یو بوټه نال کړلو او د بوټه نال کې دونه پاسې په بی آر ٹی بس کې سفر وکا داغه سره چې کوم خبره اترې شوې دي زرتاج گل بیبی سره او وسره د صوبای وزیر شاه محمد چې د ترانسپورت وزیر ده خصوصي دعوت ورک داغه سره چې کوم خبرې شي پاغي بزم مزبد عرفان صاحب رائے مخلمه خوول دغه کلیپ وګوره زرتاج گل بیبی نن تاسو خو صفاتونه کول د بی آر ٹی خو چې په ماضی و نو په ماضی کې جنگلا بسو جنگلا بس چې تاسو جوړ کړي نو هغه خوي چې پښپابا شریفي جوړ کړي خنوي فرق دی د 14 کیلومتر دی مونږ 55 کیلومتر دی مونږ کرایا 30 10 روپے دی کم از کم دی ولا چې دی 35 روپے غوښه دی هغه علاوه سبسډی هم دی 6 ارب سالانه سبسډی دی د دی پغا باندې او بل دا دی چې مونږ په ول کې دا درې خو پوینټس دی خلیدا پارکینګ کمرشل پلازا دی پګی کې درې سیوا نه زیات دکانونه دي چې هغه به بیا ټیټه ریونیو راغا کوي بل دا دی ای ډی بی دی دا سیلف سسټین دی دغه پیسې به د مونږ د لاس نه زی دا په خپل کرایا خپل پورا کوي خپل پیسې خپل بجټ به دا سسټینبل دی د دې په هغه کې چې وا هغه د خلی جنگلا لګیدل وځه کا د اتفاق فاونډری خپل سریای خرصه ولا دلته تاسو ماته وای دلته خو بایسیکل لیندې الته نشته دی دلته کې واکینګ ٹریک ته الته نشته دی دلته کې انډر گراوند 3 سیستمز دی الته کې نشته دی دلته کې 55 کیلومتر دی الته کې ډیر کم دی دا سیس سسټین دی اغه نه دی کم زیات بیل خبره ده دا راته وای چې تاسو ویلی جنگلا بس ته هم هغه رنګ بس سرویس چې کیږي نو جنگلا نه تاسو کوم جنگلی داری بار کاری دا خو خیر فینسینګ خو همیشه وی د فینسینګ کې ډیر فرق دی خو هغه چې سرویس سره جنگلی فینسینګ کې هغه ته وای چې تاسو ته ویل اسن اقبال څه خبر ته ویل چې نه همه مایوسی نه یو وی لیکن ډیپریشن یو وی کنه یو تاسو ته اونسه پوښتنه خو خیر د ما تاسو ته ویل لو کنه اصلی خبره دا ده چې دا انوایرنمنٹ فرندلی دی 31,000 چې دی دا ایمیشنز کنټرول کوي بیا دې کرایا ټولو نه کام دی بل دا دې په دې باندې فیمیلز معذور افراد سپیشل افراد په دې باندې سفر کړی شي دا یې پنه شي کړلې بیا دې باندې سبسډی نشتا په یی باندې سبسډی دی بیا موږ سره پارکینګ پلازا دی الته نه دی بیا موږ سره چې دی دلته کې کمرشل غا دی دی دیسا نشتا موږ سره بس سرویس واه کرے کنه بس واه کرے کنه وچو خو دې نه منی به نه منی نه دا راته لګوای چې تاسو وشي اگر ټیک وی چې غوښه غلط وی زکا مونږه چې کوم کی مونږه د پاکستان د انټرست لپاره کی مونږه چې کی خپل مونږ سره فیکټری نه مونږ پاکي کې جوړوي مونږ د 25 ارب منی لانډرینګ نه کی مونږ کینګ بیگز نه کی په دې کې هم د اتفاق سره یې استعمال شوی نه نه پاکستان کې خو چې چرته نم سریا راغلی اخو د ایډي خپل پروجیکټ چې چاته یې غاور کړی وی خو اصلي خبره ده چې دوی چې کی
دئی 25 ارب منی لانڈرنگ اوغا کی دئی چ سوال ہو کے نو قطری خط پکے راشی منی ڈرل دئی نہ نیوی مونگے جے کی مونگے دا پاکستان دا خلق دا پارکی تو ما تو خیا چے دا پرائم منسٹر عمران خان یا دا مونگ منسٹرانو یا مونگ چرتا دا سریے ملشتا مونگ چرتا خپل جائیداد جوڑ کڑے دے مونگ چرتا منی لانڈرنگ کڑے دے مونگ بدے کرپشن شتا نشتا پ مونگ بدے دا کلین گورنمنٹ دے او پدئی بنے منی لانڈرنگ دی جالی خطوطن دی فورج ڈاکومنٹس ہم دی اور دئی مے فیئر فلیٹ تھی دے کرپشن تو کسا دے پا کرپشن شے ریکارڈ قائم کرے دے مونگ پا پاکستان دا محبت وال ریکارڈ قائم کرے دے آئے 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 شاہوان صاحب دارا تو ہوئے تاسو دے تحقیقات والے نہ کوئی دا تاسو دا کوئسچن آل تک ہم اکڑو چونکہ دل تک تحقیقات بھی ٹائم بھی آگا ٹائم دے تحقیقات نہ ہو مونگ دے تحقیقات خلاف چرتا نہ ہو بس اسمبلی فلور مونگ دا بھی نہیں دی چی دل تک تحقیقات سو کبھی آزادی دا اس پابندی نہیں تھا خو چونکہ دی پشاور خلق تا تکلیف ہو انڈر کنسٹرکشن منصوبہ ہوا پاگے باندھے اسکالیشن درازی پے ہو پا دے وا جا مونگ ویلی وی چی دشائی دے کمپلیٹ چی بیا دے تحقیقات ہو مونگ چرتا انکار نہ دے کرے انکار نہ دے کرے سب تاسو تا دے میڈیا پا ذریعہ ہو ایم شکچر سبھی تشوچ محمد وزیر وارو پہ ٹی اے ڈی اے پدے منصوبہ کے اخس دیدا تنخواہ اخس دیدا چوکی پکے بھرتی کڑی دی گاڑے اخس دے نو زبا جرمانے نوم دے شاہب علی شاہ اخس دی ولنٹیر دی محمد وزیر ہر سے کڑی دی لہذا مت اوڑے پتہ نشتے جے خوشی کرے دا منصوبہ ہو شروع ہو نہ دغل دیو سیکٹری او سیکٹری تے 3 کروڑ روپے یو گاڑے راغلے ہو چونکہ دا منصوبہ دا ٹرانس پشاور پکے ہوم مو بیا پکے پی ڈی وی پی ڈی ایم انوالو شو دا خلق پکے راغلی ہو نو ہا گا دا 3 کروڑ روپے گاڑے چے نو ہا یو سیکٹری تا ورک لے شو او دا گے ٹول اخراجات بہ ہا کول یو بل منسٹر صاحب وقت ہوم پکے 3 کروڑ روپے گاڑے ورک لے شو سو تم راغن ہو دا گاڑی چا ورک دا ٹھیک دار اغستیو ہگا دخبل جیب نہ نو اغستی ہگا سیکٹری صاحب او ڈی جی پی ڈی اے او یا ایکس وائی زیڈ یا منسٹر صاحب ہگا د ترور زوی نو ہگا ہم دغه پیسو نو چتی کړی دی او دا گاڑی پی اغستیو چې زکا چې مونږ سه لے دے کو سه معاملات کو چې مونږ ته خلک سه مسله نه جوړی بہرحال پدے والے منگا ڈیر وقت ضائع کو ضرورت نہ ہو چیر دا زرداد جول بی راضی یو ہگا میٹرو بس کی کینے یو بیا والا چکر ور کے یو بیا دا منصوبے افادیت خی ہوتا سو تو بار بار وائے چنا کدا فرض کا خبر نہیں ہوتا پنجاب کا بولے تا سو آگے تو جنگلہ وائے تا سو چیر دے جنگلہ کے اوپر فینسنگ کی سفر رکھ دے منگ تو ہم نہ دے آگا پتہ نہیں تو خیر دھاگے ڈیر زیادہ مشہوری کہاوت ہی دی اور ڈیر خبر آگے کڑی کو یو مانے خبر رکھو آگے مانے بڑے وقت ہو لگی ہو دے جائے کہ یہاں سے چی دا صوبے دیکھنے خبر نہ دا چی دا روٹ سمر دے 27 کلو میٹر آگا وہ 44-45 کلو میٹر دے آ سر دے سر چکم منسلک روٹس تھی دا اور سر آگا ہم یادی کہ نہ یادی دا بم اگے تو نہیں پتہ چیر دا بسو نا اول کی سمر ہو اس سمر دی پی سی ون کی سمر ہو او اس آگا سمر راغلی دی دو زلا یہ زل نہ دو زلا یعنی نیب او ایف آئی اے حقیقت کا پیخور ہائی کورٹ تحقیقات و حکم ورکئی نو ہم دغا صوبائی حکومت ہم دغا شاہ محمد وزیر صاحب ہم دوی خلق سپریم کورٹ تزی و پاگے بانے سٹے رکھ لی جنا سے بتا سو تحقیقات مکوئی ولی میں نے کہا پوسو موشو داو ہم کو سوک نہیں دیو درو بولی مجھے تا نہیں دیو درو بولی تب ہائی کورٹ سپریم کورٹ تلے سٹے آرڈر دیو والدرس آو چھے پر ایک منگا بار بار ذکر کھو چھے فرض کبھی کہ کرپشن نہ دے شوئے خوب اخبال مانا ڈاکومنٹس پبلک کی وہ اس کتا سو آئے زبتا سو دیف آئی اگر ٹول رپورٹ مخی تک کیدم چھے یار اپ آگی کی پا کم کم زی کی سمرہ سمرہ غلطیانی شوئی دی کم کم زی کی سمرہ سمرہ کرپشن شوئے دی رپورٹ کو مانے نہیں تیار کڑے ایف آئی اے تیار کڑے دی اگر رپورٹ دوی تر ہم ملاو شوئے دی اگر رپورٹ سیل بند پا ہائی کورٹ کے با ہم پروت ہوئی خو کہا اگر رپورٹ بیا سوک آگا کا پبلک کی نو تاسو باغی باندې اعتراض وچت کی یغی باندې وای ک آو دا رپورٹ سی دا ون سائیڈڈ دے دا ٹھیک نه ریشوی یا حال تک کم کس ناس او دا مسلم لیگ نون سره تعلق ہو یا هغه دا این پی ا جی وای سره تعلق ہو زکه دا رپورٹ دی خلاف تیار کړی دی حکومت خلاف التا لحاظ سے بار بار دی موازنہ کی کمپیریزن کی دا پنجاب دا میٹرو سر یا دا آگے کی سمر جوڑ شی ہوئی لاہور کے دے پہ ملتان کے دے پہ پینڈے کے دے او دا دی منصوبے سر ماں جر تو میڈیا باندھے التا چکم جوڑ شی ہوئی پاگے باندھے دمرا ایلیگیشنس او دمرا دھاگے ون قتل چیرا پاگے باندھے خلق دمرا تنقید کی پتہ یہ منصوبہ باندھے بولے بار بار کئی خوش تھا او کس نشتا نہ دا حکومت بولے داسی جنا پٹئی نہ پٹا گا کہیں وہ لینا شاہ محمد صاحب رکھا خبر ہو کر چاہیے ما یو روپئے کمیشن نہ دیا گستا یا پکے ما سوک بھرتی کڑی نہیں دیدا خبر کہ یا ما گاڑی نہیں دیا گا سیدھا خبر ہے کہ یقیناً دیر ٹائم آگا ٹائم کیا گا نہ تپوس چا کر نہ منصوبہ دے چاوا نہ چا پر زیر نگرانی کی شروع سے ہوا یو خبر خدا یو خبر یو خبر خدا وا چی کستا خیلی وزیر اعلی محمود خان صاحب چکل راغلیو نو پہا وقت کے
د پیښور هزار خانه سره تعلق لرونکو زمونږ فضل الله ایم پی اے سی ایم ته لګیو چې ټولب کې سر غوړوي زمونږ یو برتی نه کړ ټولب کې بنو برتی کړل دا هغه ښکارا هغه وخت خبره ویلې و هغه خپل ایم پی او هغه کیسه کې کلیپ هم ریکارډ شو دی وخت کې د خبر پښتونخوا د ټول نه غټه منصوبه ده دوه غټه منصوبې چې کوم دي په هغه باندې یو بلین ټری سونامي دا او دی وخت کې یو چې کوم ده بی آر ټی پېښور ده 67 ارب روپو سربار تقریبا 68 ارب روپو ته رسی دا منصوبه رسیدلې ده دی وخت کې د خیبر پښتونخوا د لوی منصوبه دا به پراتلونکي وختونو کې کې دی وخت کې د دې حل و نه کړلې شو نو عرفان سي یقین ساتي چې راتلونکي وختو کې بعد د پاکستان تحریک انصاف د دوه حکومتونو د موجوده حکومت او د پرویز خټک سیب حکومت دا غي د لپاره تیار تیزن دی وي او دا بچ کم نه هم د قرګ دی به کی زوړندې او د چکل هم تاسو ته کز نه غلطي کې مازه خو کله نیم تلې هغه کې چیرې ک غلطي کې منو تقریبا اتنه حاصل لزل خو با د میډیا خلق په دې کې چکرې لګولې د چم قانون شروع کې وای اتا بات ته چې پتا تاسو موږ د منسوبي افادیت خو یو او تاسو موږ وای چیرې تاسو مر خلک چې بهر نو سمره خلک راغلي دي څوک هم راځي هغه به اړتیا د خامخا ورسې چیرې شي تاسو وکي تر تاسو ګل وینم راغلي و دایم بیارټي تور خو جوړ چوچا راغلي بیارټي دا چې اوس خبره ده دا چې فرض ک تاسو پنځه شه ډیر خزلا میډیا والا ته انډویشن ور کوي او دا غي بار بار ورته غا فادیت خای خو هغه تر تاسو ګل وینم نور په کوته نه پټيږي تر تاسو ګل وینم ډیر کارو چې ځا پوزیشن له دعوت ور کومه او غي راشي او د بیارټي په خبر کې چکر وي نه وي دا پته ولګي نو په خیال راتل پکار دی چکر په کېوال پکار دی او دی ګورچ دی منسوبې کې نور سوسې دی خدای یاد ساتي په خیبر پښتونخوا په بی آر ټی په حق لا اپوزیشن جماعتونو چې حکومت لکم چیلنج ورکړی هغه ټاکرا د هغه متعلق او چیلنج تر اوسه پورې نه دی شوی د نخې پروګرام نخې منس پروګرام وخت سره ورسېده یاد ترګیدل لا پامه.